ستا د ښایست خو دومره زور دی چې توبه وباسه. په زړه زما داسې راخور دی چې توبه وباسه. ویلې زه او زما مینه چرته ته ملنګه، تاله راکړی پیغور دی چې توبه وباسه. غریبي دومره چې ډوډۍ کله انګولی نه وي، راکه حد نه زیات جوړ شکور دی چې توبه وباسه. هغو ته مې سلام دی چې کعبه یې جوړه کړي، هغو ته مې سلام دی چې بوتان په کاڼو ولي. 40 کاله یې تېر کړل زمونږ خاوره زمونږ خوا کې، خبرې هغه خلک پاکستان په کاڼو ولي. پردو ته رحمدله دي بې حده شریفان دي، زمونږ داسې خپلوان دي چې خپلوان په کاڼو ولي. قوم به سړی شي خو په مینه په نفرت باندې نو، څوک راله جوړ به کي هوا یې د سرکاره سړی. غم وي خاکساره سوات نه واخله تر کابله پورې، پیدا مې نه کو ستا په شان دې څوک غمخواره سړی. چې زمانه ډوډۍ غواړي په خیرات کې، دا سړی چې له اوبه نه راوباسي. نن په جمع لاس اوچت کوي چې تباه شي، چې پښتون د خپل وطن راوباسي. هغه خپلو ته د غنو شپول جوړ کړی، د پردي سړي نه غنه راوباسي. بیا هم به راولي د قربانۍ په نیت مونږ دلته، که لاړ شو مونږ افغان ته پنجابو له خیبر ورکړو. قسمت که چریو کړو د یووالي په منښته، د کلي هرې پیغلې له به نوی څادر ورکړو. نن مې ویشتلی دی د امن پیروکاره سړی، چاته لګیا و یو بې خونده او بېکاره سړی. دلته قانون ړوند دی، قاضي ټک دی او مرګ په سوره، جوړ تی سپین باز کې رسېدلی وي ترداره سړی. دا بې نیته مړه دي چې دنیا ته نور نوي انسانان دی الله راولي. ګز ګیر اوږده یوازې کار نه کوي، تا کې لږ ایمان دی الله راولي. تا پسې د قام قاتله قبر ته غټ لړمانان دی الله راولي. چې وسوځو لمبه شو بیا به ښه شو، چې خاورې شو ایره شو بیا به ښه شو. چې ستا شونډو کې سرخي شو سرې غوټۍ، ستا سترګو کې رانجه شو بیا به ښه شو. مونږ غمه سو چې ویښ یو نو خراب یو، زه شپې ته به اوده شو بیا به ښه شو. زمونږ د کور کوڅه کې لیونی به ګرځېدو، هغې وې که څه مړ دی یو سړی به ګرځېدو. زه ویښ به تر سهاره یو قلم یو به کتابو، او ټوله شپه کوټه کې تورلوګې به ګرځېدو. که د خلکو د خبرو پسې لاړې، د کعبې به دې راتاو کې میخانې ته. سلامونه، نیکې هیلې، احترامات. نن مونږ یو ځل بیا ادبي خپرونه را جوړه کړې ده په سمیع خاکسار صاحب دی را سره شاهد هم دی. نو مونږ وی چې یاره داسې یو پروګرام را جوړ کړو نوی، او د سمیع خاکسار صاحب نه نوې نوې غزلې واورو، شعرونه ترې واورو. او بله خبره یو ضروري چې چا زمونږ چینل، زه کم کسان چې زمونږ په چینل نوي دي هغه چینل ضرور سبسکرایب کوئ، او ویډیو تر اخره پورې واچ کوئ، او کمنټ ضرور وکړئ چې کم کم ځای نه تاسو ویډیو وګورئ. ستا د ښایست خو دومره زور دی چې توبه وباسه. په زړه زما داسې راخور دی چې توبه وباسه. ویلې زه او زما مینه چرته ته ملنګه، ویلې زه او زما مینه چرته ته ملنګه، تاله راکړی پیغور دی چې توبه وباسه. غریبي دومره چې ډوډۍ کله انګولی نه وي، راکه حد نه زیات جوړ شکور دی چې توبه وباسه. هغه معاشر او جهنم پکې لا بیله قصه، قبر د داسې وینو کور دی چې توبه وباسه. په دغه کلي کې ادب شته خو حجرو کې ګورئ، په جوماتونو کې شور دی چې توبه وباسه. دغه سړی چې رنګ تور دی د سکرو په شان دی،
دغه سړی چې رنګ تور دی د سکرو په شان دی دغه سړی په نیتم تور دی چې توبه وباسه وای خاکسار خورې د ګرانه راته خور په شان دی وای خاکسار خورې د ګرانه راته خور په شان دی او دومره ګران یې راته رور دی چې توبه وباسه په زړه زما داسې راخور دی چې توبه وباسه خلاصې د مرګ نشته که اسمان په کاڼو ولي دا خلک کار څومره قبرستان په کاڼو ولي اسحال باندې رښتونې مینه نه وځي د زړه نه اسحال باندې رښتونې مینه نه وځي د زړه نه که مینې ته کنځل کوي جانان په کاڼو ولي ټول کور یې راسسیږي د غریب سړي بچوړی ټول کور یې راسسیږي د غریب سړي بچوړی وړوکی دی نادانه دی باران په کاڼو ولي خبرې په چندو چې د جومات کور جوړ کړی خبر یې په چندو چې د جومات کور جوړ کړی چې ساتي مدرسه غډمان په کاڼو ولي هغو ته مې سلام دی چې کعبه یې جوړه کړي هغو ته مې سلام دی چې کعبه یې جوړه کړي هغو ته مې سلام دی چې بوتان په کاڼو ولي 40 کاله یې تېر کړل زمونږ خاوره زمونږ خوا کې 40 کاله یې تېر کړل زمونږ خاوره زمونږ خوا کې خبرې هغه خلک پاکستان په کاڼو ولي پردو ته رحمدله دي بېحده شریفان دي پردو ته رحمدله دي بېحده شریفان دي زمونږ داسې خپلوان دي چې خپلوان په کاڼو ولي بچو یې په ګاونډ کې یو غریب په کاڼو ویشتی بچو یې په ګاونډ کې یو غریب په کاڼو ویشتی هغه ته لی د حج کې غټ شیطان په کاڼو ولي بچو یې په ګاونډ کې یو غریب په کاڼو ویشتی هغه ته لی د حج کې یو شیطان په کاڼو ولي رحمت ته مخلوقاتو د خیرې نه کوي هغو ته رحمت ته مخلوقاتو د خیرې نه کوي هغو ته تایب کې چې نبی آخر زمان په کاڼو ولي د ځان نه یې نفرت دی آینه کې چې ځان ویني د ځان نه یې نفرت دی آینه کې چې ځان ویني خاکسار کاڼي راواخلي بیا خپل ځان په کاڼو ولي دا خلک کار څومره قبرستان په کاڼو ولي بل غزل دی چې زمونږ د کور کوڅه کې لیونی به ګرځېدو هغې وې که څومړ دی یو سړی به ګرځېدو زویخ به تر سهاره یو قلم یو به کتابو او ټوله شپه کوټه کې تورلوګې به ګرځېدو اواز به د شپېلۍ و او شمارل به هغې ستوري اواز به د شپېلۍ و او شمارل به هغې ستوري په نیمه شپه په غره کې یو شپنکی به ګرځېدو زما سره خزان به و همیش په خوا او شا کې او یو مخې هغې سره سپرلی به ګرځېدو د شپږو روڼو خور و بل بهر د دروازې نه د شپږو روڼو خور و بل بهر د دروازې نه چې لا بړم غفل به یې غټ سپی به ګرځېدو خاکسار به په جړاو چې یادونو به راګیر کو خاکسار به په جړاو چې یادونو به راګیر کو چې زه به یې کله ولیدم مسکۍ به ګرځېدو هغې وې که څومړ دی یو سړی به ګرځېدو
دا غزل د پلکناز د شاعر په فرمایش باندې چې اوس وځو لمبه شو بیا به ښه شو، چې خاورې شو ایره شو بیا به ښه شو، چې ستا شونډو کې سرخي شو سرې غوټۍ، ستا سترګو کې رانجه شو بیا به ښه شو. مونږ غمه سو چې ویښ یو نو خراب یو، زه شپې ته به اوده شو بیا به ښه شو. ملا وې ځوانه مه کوه ګناه کې، ما ووي چې زاړه شو بیا به ښه شو. پردو ته که مونږ سپک یو وي به خیر دی، چې خپلو ته درانه شو بیا به ښه شو. د عشق په سمندر کې ورلاهو یم، په یو ځای چې غوپه شو بیا به ښه شو. مسافر وې ښه نه یم ابۍ، وطن کې چې دیره شو بیا به ښه شو. هغې ویل واده چې زمونږ وشي، چې روغ کله په زړه شو بیا به ښه شو. خاکساره په ژوندګران مو ښه کېدل دي، خاکساره چې موږ مړه شو بیا به ښه شو. بل غزل دی چې د غره په سر باران دی الله راولي، هلته بیا جانان دی الله راولي. نفرت کې شي په اومه ځمکه دننه، مینه په جهان دی الله راولي. دا بې نیته مړه دي شي دنیا ته نور، نوي انسانان دی الله راولي. دا بې نیته مړه دي شي دنیا ته نور، نوي انسانان دی الله راولي. ګزګیر اوږده یوازې کار نه کوي، تا کې لږ ایمان دی الله راولي. تا پسې د قام قاتله قبر ته غټ لړمانان دی الله راولي. وی د خاکسار اسویلي خوند را کوي، شونډو ته پیزوان دی الله راولي. نفرت کې شي په اومه ځمکه دننه، مینه په جهان دی الله راولي. بل نوی غزل دی چې نن مې ویشتلی دی د امن پیروکاره سړی، چاته لګیا و یو بې خونده او بېکاره سړی. نن مې ویشتلی دی د امن پیروکاره سړی، چاته لګیا و یو بې خونده او بېکاره سړی. دلته قانون ړوند دی قاضي ټک دی او مرګ په سوره، دلته قانون ړوند دی قاضي ټک دی او مرګ په سوره. جوړ تی سپین باز کې رسېدلی وي ترداره سړی. ښځو وړو او بوډاګانو سره جنګ کې مدام، ښځو وړو او بوډاګانو سره جنګ کې مدام. بې د ګناوي ملامته ګناهګاره سړی. پټې جورابې جومات کې کړې بوډا سړي نه، پټې جورابې جومات کې کړې بوډا سړي نه. چې راوتو نو چا خلاص کړی او د پیزاره سړی. قوم به سړی شي خو په مینه په نفرت باندې نو، قوم به سړی شي خو په مینه په نفرت باندې نو. څوک راله جوړ به کي هوایې د سرکاره سړی. غم وې خاکساره سوات نه واخله تر کابله پورې، غم وې خاکساره سوات نه واخله تر کابله پورې. پیدا مې نه کو ستا په شانتې څوک غمخواره سړی. دلته قانون ړوند دی قاضي ټک دی او مرګ په سوره. جوړ تی سپین باز کې رسېدلی وي ترداره سړی. راځه د پاکې مینې چې یو بل له باور ورکړو،
راځه د عشق ژوندون له چې یو نوی سهار ورکړو راځه د پاکې مینې چې یو بل له باور ورکړو راځه د عشق ژوندون له چې یو نوی سهار ورکړو راځه چې غم غلط کړو د غره چکر کې برا راځه چې خوشحالو لږ د کلي چکر ورکړو په ما او تاسو نشته دی د زړه د خوږېدلو راځه چې چغه وباسو الله له خبر ورکړو بیا هم به راولي د قربانۍ په نیت مونږ دلته که لاړ شو مونږ افغان ته پنجابو له خیبر ورکړو قسمت که چرې وکړو د یووالي په منښته د کلي هرې پیغلې له به نوی څادر ورکړو قسمت که چرې وکړو د یووالي په منښته د کلي هرې پیغلې له به نوی څادر ورکړو راځه چې لاس پروتاو به د اختر کې د یو بله راځه مبارکي چې مخامخ په اختر ورکړو راځه چې غمازیان په سبانه په سین لاهو کو راځه چې رقیبانو له اوبو کې زهر ورکړو جوړ غټ پتې شاعر کو مشهور به په دنیا کو ژوندون ویل خاکسار له به یو داسې هنر ورکړو راځه د عشق ژوندون له چې یو نوی سهار ورکړو زړه مې دا ځلې د ته نه راوباسي ښکاري ما که سو د زړه نه راوباسي چې د زړه نه که د یاد نه که د سوچ نه چې اول به مې د څه نه راوباسي چې زما نه ډوډۍ غواړي په خیرات کې دا سړی چې له اوبه نه راوباسي نن په جمع لاس اوچت کوي چې تباه شي چې پښتون د خپل وطن راوباسي هغه خپلو ته د غنو شکول جوړ کړی د پردي سړي نه غنه راوباسي دي زما د لاس ګوتې یې غورځولي او بنګړي هم د مړونه راوباسي یو غریب وویل ورکه غریبي شه د غریب سړي سرمنه راوباسي کمې بنې چې خاوند له وغوښتلي دا لګیا د هغه بنه راوباسي چې په ژوند یې د خاکسار دیدار شو بدي سلامت مې د کفنه راوباسي ښکاري ما که سو د زړه نه راوباسي قد غزل قامت غزل سینا غزل او هار غزل رنگ غزل غرور غزل اقرار غزل انکار غزل وقت پیغل توب ځواني غزل شوخ سنگار غزل زړه غزل درزا غزل تادي غزل تلوار